یو هغه دی چې د پنجپیر د کلی نه دی، مولانا طیب صاحب ته منصوب دی او د ده بندگان دی. یا پنجپیریان مستقل مشرکان دی، نه ورپسې مونځ کیږي، نه یې جلسې له ورتګ جایز دی، نه دوی سره ناسته پاسته جایزه ده. انشاءالله په وخت راشي، په دې باندې به زه نور هم خبرې وکړم. تینې شو پنجپیریان بت پرستی، شخصیت پرستی، خلق دې ته ځان وساتي. او تم که څنګه چې اندوان بت پرستی، دغسې پنجپیریان شخصیت پرستی، شیخ پرست، شخصیت پرست. صرف په بت کې فرق ده. د دوی بت ژوندی دی، د هغوی بت چې دی هغه مړ دی. او دا زه پنجپیریانو نه وایم، اشاعتیانو نه وایم.